لك سلمية أغورا وكمان ماما ودل تمرا ورسيدو مو أرامة دينا شيلا نبرين يا تلاوية جسر قلتو لقاو يا دا غور قلوان زيد دي خوانم خلق تيري گاو دا غي خوانم زي جزو غور پيتا پا قلارا بي بي ولگو دا خبرا كي دي وزن شتاخا اخ بي مي ونسا قلار را جيكشن يا اخوا شمرا يو تانا نخلاسي دا خو زه در باندې خرچی کوم ته خو نسمنې نسمن نسمن ملګری مم بدی شي کنه او نسمن مې دا تم بدی شو خو ته ستا سره خو زما یاري ده ځکه در سره زه وخت تېروم یو لس روپۍ در سره شته پیسونه تېرېږه ښه او همدا شی درله مې راوړو دا اوس که بس تراکا ما تداوالی او کشوا آن خودی من کلی ده منا مولا گو یارکا دا مواد دی سخت تیز دی تیز دی گنا بیا اونه بی ظالما دا سی شیمی در لنا اوڑه دی گنا یاد یو ساتي اوس کا دا کوم زین راوړ چې کله نه راوړ چې به مونږ مور پس ورزو یار نه بچي زه دل نه خېما بیا خو ته مونږ سره انډیوالی پرې دی کنه ځا مې نشته ځا دا اوس کا څومره بخیل انسان یار ولکه دا ګوتمه چادر کړه یار دا مال راکا اسی دا تاله درکا دا چې ته زمونږ لاړې که نه تورکې ته وتښتې دی زه او امجدی د همداسې پرېښځو نو زما پلار لاړو او ماله یې ښځه وکړه مال ته مړه په دې حال یې او تاله یې ښځه وکړه همدا خو هغې م ویلې که نه وایي چې دا ښځه به ورله وکړو نو خپونه به یې وتړو کېدی شي دې نه سړی جوړ شي زه ورله نه سړی ښکارېدم سم دم ځوان یم والله که په دې ټول ننګرهار کې زما غوندې حسن د چای هسې لګیا دي کوي دي ښه دي مړه دا هغې زه جلۍ ژوند یم تباه کړه او خپل ژوند یم تباه کړی دی ته خو داسې لګیا یې لکه ستا د خپلوان چې زما ژوند تباه کېږي زما د ښځې د یو لس کرتې ژوند تباه شي وایي سل پلالې پورې دا ښځه یې د بنګړو ته خبرې پرېږده مړه دا سرنج را لوکه لیونی کېږم نور دا واله دا را لوکه دا را لوکه نپړم الا د دلتم راغلل تخت الک عزیز سلیمیا مرا کیدی شنه د نور خو ته ډیر ګناګارې کنه خو کیدی شي الله دې په دې کارو بخی چې زما غم کې ظالمه کومه شوړه دې پیدا کړې وه چې داسې درنه نشه دې را باندې وکړه سم جاز کې ګرځمه ګیرې نه دې قربان شو سم را باندې ګران شوې که نه یو چبی نه راکې خوشه مړه داسې خبرې ما ته مه کوه بیا مې در نه یېره راځي شیخ سړی دې خدایه او د زمانه یریږي مړه زما ورور یې ښه
خو پرون دیا زوی روان کرده و چیر تا دی بوتلو مانا تا خبر نی خزمی را لویلی وی تاو پا دی پودر و بانده خپل جون تبا کرد وی دا زوی بانده خود کم خک کارو که وی مکتب که داخل که وی دولسم نبا فارغ شد وی بلا رز با اسناد ور که خبری زد دال خبر اوگم لگ میں وہ نہیں تھا دنیا اسناد نہ دیں پپا ڈالر ور گئی خبریں درے ذرا ڈالر ویسا شرکت تھا ورتوں یہ دانے بھی رشکا رہا دا والا کاغذ و پلیٹ بدر کی اور رشکا بیا کر زما بدوں لسم خود روں رام دا کا شے ور گئی نو کو بیا دیں زی لے گی لے گیا دی نور سوتن شڑ شم کو چستا زی ویم شڑ شم کی یا نو دمر پیسی مون سر د کم شو بسر د سبان بور تیم کا بار راتو لاو یا دیر سلوی خ روپے خو با کور تر اوڑ یار مال تا مون کا خو م پی کی گی خو نہ رشتے دار لو کنا شی دی مال لدی پیسی د کم کڑی مال کار نو ک خلا می پی تو اکڑا ز کم پیسی پیدا کڑی یار نو زمون با وطن کے کارونا کم دیش پانا سمپاس اس گار گردی کیلی خرزائی تو دا دے واو دے فچی شدی خوالا تو یکڑا ابل اور از غرمہ کی مسکور کی مزڑا تنگو دبان دیو آتما خواہ آل تے وندیوال و رئیسا خواہ خواہ آغی را لوی علی میں بس دا غکون کی سوک نشتا دے آو ایسا مزدوری بم پا کیوشی نو دسی کارون چی کورتا وار واوختم یار ہاں تے یو لگے ہوا دینا نو بس یو دے بخار و او یو لگنو اما اگر میرا واغستل بس واپس میرا ٹوکڑا پا دیوان اگر خواہ کیا کبانی سا دے اگر ایلا میوارڑا بس پیسی راکنا دگا بس دگا شینام پی راوڑا تا مو آلا ما مو آلا رو را سم کار دیکھڑا یارا مور دی تکڑشی استاغون دی زوی دی راوڑی ہنر کی خو ایک لمباری خبری پا ما سے چل شدو مام دا سکلو خواہ دا کارم دا مون نرانو ترا پاتی دے زمون خسر گنه و از اما خزی لی یو غد تی بی اغسی و گنه نما ورده ده ده خوده نیک بختی ده که تر درامه گوری پردی سری پکی گوری ده خو گناه ده کنه یارا بلکل گناه ده رو گناه ده نمیل ده گناه سلو گتی ده بخر سکم زن لبا بیسه با مهربان ده واخلو زن لبا پیدا واخلو نو یو چاره بم جوره شی یو رز بم رنگی نشی آقا گناه ده خواه کار نه تاسو کار خوبه تیوی نی نه رو رو من کار نشته ده والا چه بس تیوی خشه نه ده گناه ده پوشی سلمی هم دست اینا پری دور رو را جرگی مرگی نه تیری گا توی جرگا وگا زور لنا شیخ کارم زن شایی ما خوب بی غیرت نیم پوشی لاسی را لشکول نی پریده مم دستی دوست پریده مرا اس خبر نده خیر ده جنگ خکار نده مرا سنگ خکار نده پریدی زمان دست شکول ده وی ناسه وی تبا چکتا نا ده خودلو نده کنا تو خیال خودلو نده کنا نده کنا شکول ده داو گورا روغ جور ده والکا نه نه ده قتلو نه ده کنه گورا مرا روغ جور ده داو گورا اصل که خبر ده سیده کنه آقا تیر کال نه ده پولی چرخی سره جزنی ولیم او زندان ته بوتلم نو پا دیل آسونی دیر ران ران والیم او پا دیل آسو تاسو پودرس کهی نو دنه نه چیسو نه رگونه دی او سلو شپکش پیتو آقا طول پا کشکی دلی دی پوشی نو بس ده مویلی وچی سوک دسی گوتی واروڑی کنه وزیم کلا سیرا لوش کهو خورور ہے خبر دا عزت دا او دا پینزو روپو دا ما پینزو گون حال تا کی خود دا غصہ کارو چا غی پٹائی زباس خیر دا جنگ خکارنی استی شی مال مال شتا چوی و او رو را مالا تا سر دا مال غم دے زما دا پینزو گونی خبر مال ہوگا پینزو گونا بسنگا چل کی آغا با تیوال استی شی شتا چوی و او رو را بیخی دماغ آوٹ دی
ستا مانا زما لزگون چه شو؟ زدی سه خبری مرور چه لزگون نته شو؟ ورا خبره دسی مارا و خواه زما تا چه سوم رخ کاری اغا لزگون تا پت کرده چه التمایی خیو رکشا مانا لزگون ما پت کرده ته اوس په ما لس روپۍ راړې نو تا پټ کړی که نه نو چا پټ کړی تاسو خو د لس روپو لپاره د خلکو د سرګټ عزت لوټ کوئ پټ کړی دی نه دی نو ورک شه مړه اوس به مې ټنګ والې دیکې ماما مړه ته خو ګزار وکړه ګوره ښه زما خبرې له غوږونې قسم دی نه دی که بل ګزار دی اوس ریچر وش کوم په منځ باندې ولې سرګټو ډبې ده چې وشکې دا سینه ده سینه څنګه پړک مړه نو ما له څه ګران کار دی که سینه یو که د سرګټو ډبې چر ورکوم او در لسکوم زما لسګون نه وباسه نه که هسې به مې درسره روري خرابه شوي کم دی لسګون کم دی ځان یې درته ساس کمه مړه پټ کړی دی دی که نه شکل دې داسې غل غل غوندې مال ښکاري زما لسګون ما له راوباسه ډیکړې څنګه واله وړکې ماشومې اوس به مې په دې خوله والې مړه یو ګزار خو دې وکړه زما دې د ګیرې خاطر وکړه ته خو بل ګزار وکړه ځه والله نه دی ته بل ګزار ما له راکې که نه بیا زه تا سره ګورم چې زه درته څه کوم څه شی به وکړې وام دې ځه ته به زما څه شی وکړې وی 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 څه شی به وکړې په دې ځمکه دې ورله راولم بیا که نه ته خو ګزار وکړه ځه بلاشه ځه مړه همدلته ودرېږه زه تا پسې مشر ورور راولم الله که نه تا لاندې ګون پرېږه بلاشه السلام علیکم ورحمۃ اللہ قدر مند کتن کو سمجھ پو ویڈیو کیو گتل دا زما د دردی دلی ولس حال دے دغه نشی تماشی یا خود نیستی نه خلق کی او یا د مستی نه کی خو زما په وطن کې غربت دوم رډیر دی چې ټولی د نیستی نه کی خدا غلط ده دغه کار ستا مشکل رفقی نه ختمی نه بلکه ستا ژوند تباه کوي او ستا د کورنۍ ژوند هم تباه کوي نو خپل ورونه خپل بچی د دغسې نشهیي توکو نه لرې وساتئ او هغه څوک چې په دغه دلدل کې ښکیل دي نو خپله انساني همدردي وکوي او هغه د دې دلدل نه رابهر کوي چې ښه ژوند ولري نورو ته به ښه ژوند وښایي که ویډیو مو خوښه شوې وي له نورو ملګرو سره یې حتما شریکه کوي تر بیا مو بالاس بارو.